بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ګرانو کتونکو، تاسو ګورئ پروگرام غورزنګ پاکستان ټلویزیون په خبر سنټر نه نیخ پنیغه او زیم وخت زمان یوسف زی. ګرانو کتونکو، د یو ملک په ترقۍ کې تعلیم بنیادی کردار ادا کوي، او که موږ د دنیا د ترقی یافته ملکونو جاج واخلو نو هغه ملکونو ډیر په تیزی سره د کامیابۍ مرام ته رسیدلی دي، چا چې خپله توجه تعلیم طرف ته ورکړې ده. همدغسې موږ په تیرو پروګرامونو کې هم خبره کړې ده چې د یونیسکو د چارټر مطابق د یو ملک د جی ډی پی کم نه کم 15% برخه چې کومه ده هغه تعلیم طرف ته وقف کول پکار دي. خو که موږ بیا د پاکستان جاج واخلو نو دلته د بده مرغه 2% خواوشا چې کوم بجټ دی هغه تعلیم طرف ته او خصوصا هایر ایجوکیشن طرف ته ورکړی کیږي. مخکې موږ خبره کړې وه چې خیبر پښتونخوا کې تقریبا 30 داسې یونیورسټیانې دي چې هغه دا وخت فولی فنکشنل دی، خو هغه د مالی بحران سره مخ دی. وخت په وخت دغه په دې باندې خبرې هم شوې دي، د ځینو یونیورسټیانو مسلې حل شوې دي، د ځینو نه دي حل شوې. خو پېښور یونیورسټي چې د دې نه صرف د دې صوبې بلکې د دې ملک په زړو او تاریخي یونیورسټیانو کې یو یونیورسټي ده، کومه چې د پاکستان جوړېدو نه پس لومړۍ یونیورسټي ده چې کومه جوړه شوې ده په 1950 کې. د پاکستان لومړۍ چې کوم وزیر اعظم و نوابزاده لیاقت علي خان هغه د دې پرانیسته کړې وه. په دغه تیرو وختونو کې پېښور یونیورسټۍ په نړیوال کچ ځان له یو داسې مقام حاصل کړی دی چې ټوله دنیا کې د دې ګریجویټس چې کوم دي هغه په مختلفو میدانونو کې کار کوي او د ملک او د قام او د ادارې نوم روښانه کوي. پېښور یونیورسټۍ کې شپږ فیکلټیز دي، په دې کې 25 ډپارټمنټس دي، 15 سینټرز آف اکسلنس دي، ورسره ورسره تقریبا 2800 ملازمین چې دي، په دې کې 650 د پاسه ټیچنګ فیکلټی ده او دا نور چې کوم دي دا نور ملازمین دي مختلف کیډرز کې دا وخت کار کوي. د کال په یو کال کې تقریبا 15,000 سټوډنټس چې دي هغه په دې مختلف ډپارټمنټس کې سبق وایي. ورسره ورسره دا د دنیا واحد داسې کیمپس ته واحد اداره ده چې په یو چار دیوارۍ کې د کی جی نه واخله تر پی ایچ ډی پورې تعلیم ورکړی کیږي. دلته کې خپل سکولز دي، کالجز دي، بیا پوسټ گریجویټ ډپارټمنټس دي چې کوم پروګرامز کې پېښور یونیورسټي سبق ورکوي او ډیګریز ورکوي. هغې کې بیچلر پروګرام دي، بی ایس پروګرامز دي، پکې ماسټرز دي، ایم فل دي، پی ایچ ډیز دي. خو دغه یونیورسټي نن سبا د مالی بحران سره مخ ده او د دې مالی بحران پوزیشن دا وخت دا دی چې اوس چې کوم میاشت د جنوري به ختمیږي سبا بل ورځ پېښور یونیورسټۍ سره دومره پیسې نشته چې د ملازمانو تنخواه ورکړي. د پېښور یونیورسټۍ وایس چانسلر پروفیسر ډاکټر محمد آصف خان صاحب تېره ورځ د صوبې چې کوم وزیر اعلی دی هغې ته یو خط لیکلی دی او هغې ته ویلی دی چې که حکومت زموږ سره مرسته ونه کړه او موږ ته فوري طور یو بیل اوټ پیکیج را نه کړو نو یونیورسټي د دې قابله نه ده چې د ملازمینو تنخواه ورکړي. ظاهره ده چې ملازمانو ته تنخواه نه ملاویږي، یو بېچینی به خورېږي او د هغې اثر به نه صرف په د دوی په فیملیز بلکې چې کوم ماشومان سبق وایي په یونیورسټۍ کې په دې به هم وینو. یو اوورآل سچویشن دا وخت دی. دغه لړکی پرون د پېښور یونیورسټي ټیچرز اسوسییشن پیوټا یو هنګامي د اگزیکټیو باډي یو اجلاس هم شوی دی، دینه به هم ځان خبرو. ورسره ورسره چې کوم کلاس 3 اسوسییشن دی هغه هم یو نوټیفیکیشن کړی دی د دغه حالاتو په تناظر کې. په دې به خبره کوو، خو زه غواړم چې خپل میلمانه تاسو سره معرفي کوم. زموږ ړومبی میلمه د پېښور یونیورسټۍ وایس چانسلر پروفیسر ډاکټر محمد آصف خان صاحب څوک چې تمغه امتیاز دي هغه زموږ سره ناست دي. دوی پرون خط لیکلی دی، په دې به ته تپوسونه کوو. سر تاسو ته په خیر راغلی وایي ستړی مشی جی. زموږ دویم میلمه د پېښور یونیورسټي ټیچرز اسوسییشن یعنی پیوټا صدر دی، دوی د سنډیکیټ هم ممبر دی، د پروفیسر د کانسټیچوئنسی نه دی، نه مخکې هم د پیوټا صدر پاتې شوی دی. پروفیسر ډاکټر فضل ناصر صاحب تاسو ته هم جی هرکلی وایو. زمونږ دریم میلمه د کلاس 3 چې کوم امپلایز اسوسییشن دی د هغې صدر دی مذکر خان صاحب. دی هم یو سټانس لري په دغه ټول ایشو باندې. پرون د دی هم غونډه شوې ده، دی بیا یو نوټیفیکیشن هم کړی دی، یو نوټس یې جاري کړی دی. په دې به دوی سره خبره کوو. تاسو ته هم جی په خیر راغلی وایي. سر ټول نه مخکې تاسو چې کوم خط لیکلی دی پرون د صوبې وزیر اعلی محمود خان صاحب ته، هغې کې چې کوم تاسو د یونیورسټۍ د مالی بحران ذکر کړی دی، په دې کې لږه خبره وکړو چې تاسو هغوی ته څه ویلي دي، څه غوښتنې مو کړي دي، او دا وخت د یونیورسټۍ د فایننس څه پوزیشن دی، او آیا د هغې طرف نه څه جواب راغلی دی که نه دی راغلی؟ جی بسم الله الرحمن الرحیم.
بخت زمان صاحب تھینک یو ویری مچ, بہت بہت شکریہ آپ نے مجھے یہ موقع دیا. میں معذرت کروں گا کہ میں تھوڑا سا پشتو سمجھ تو لیتا ہوں لیکن میں بولنے میں تھوڑی اس طرح اس معیار کی پشتو نہیں بول سکتا جس طرح کہ آپ لوگ بولتے ہیں, تو میں کوشش کروں گا کہ اپنا بیانیہ اردو میں پیش کر سکوں. جہاں تک سب سے پہلے تو میں آپ کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں کہ آپ نے پشاور یونیورسٹی کا بڑا اچھا انٹروڈکشن کروایا. صرف میں اس میں یہ ایڈ کرنا چاہتا ہوں کہ پشاور یونیورسٹی 1950 میں بنی تھی اور اپنے بننے کے پہلے 25 سالوں میں اس یونیورسٹی نے جو مقام حاصل کیا نہ صرف ملک میں بلکہ اس ریجن میں اور میں سمجھتا ہوں کہ دنیا میں, کہ آپ کوئی ایسا ڈسپلن لے لیں, وہ پروفیشنل ڈسپلن ہو, وہ لینگویجز کا ہو, لٹریچر کا ہو, سوشل سائنسز کا ہو, تو پشاور یونیورسٹی نے اپنے 25 سالوں کے اندر یہاں پہ ہر طرح کا ڈسپلن قائم کیا. جیسے کہ آپ جانتے ہیں کہ یہاں پہ ایک اعلیٰ پائے کا ایک میڈیکل کالج جو ابھی بھی خیبر میڈیکل کالج کی حیثیت میں, ہمارا انجینئرنگ کالج تھا جو کہ ایک بعد میں یونیورسٹی میں تبدیل ہو گیا, ہمارا ایگریکلچر یونیورسٹی, اس طرح کے بہت سارے ہمارے پاس ایسے. تو یہ اتنی کمپریہنسو یونیورسٹی بہت کم جگہوں پہ تھی. آپ پنجاب یونیورسٹی کو لے سکتے ہیں, ان کا اپنا میڈیکل کالج نہیں تھا, ان کی انجینئرنگ نہیں تھی, کراچی کے بھی یہ حال. تو یہ پشاور یونیورسٹی بڑی یونیک تھی. 1975 میں نے اس یونیورسٹی میں داخلہ لیا, تو اس وقت مجھے یاد ہے کہ یہاں پہ جو یہ سارے جو جن انسٹیٹیوشنس کا میں نے نام لیا یہ سارے اس یونیورسٹی کا حصہ ہوا کرتے, تو اتنی کمپریہنسو اور اس کی جو فیکلٹی کی جو کوالٹی تھی اور جو, تو بڑی باہر سے دنیا یہاں پہ پڑھنے کے لیے آیا کرتی تھی. بتدریج اس کے بعد یہاں پہ ایک سلسلہ شروع ہوا جس میں پشاور یونیورسٹی کا اپنا رول نہیں تھا, لیکن اس کو ڈس انٹیگریٹ کرنا شروع کر دیا گیا, اس کے حصے کرنے شروع کر دیے گئے. میڈیکل کالج کو علیحدہ کیا گیا, انجینئرنگ کالج کو یونیورسٹی بنا دیا, علیحدہ کر دیا. آپ کو پتہ ہے باقی سارے 2008 میں اسلامیہ کالج کو بھی پشاور یونیورسٹی سے علیحدہ کر دیا. اس کا امپیکٹ جو ہمارے پشاور یونیورسٹی پہ پڑا وہ اس کو آپ کو پتہ ہے کہ ہمارے جتنے ریونیو کے ریسورسز تھے, جہاں سے ہمیں انکم آتی تھی, وہ تو دوسری یونیورسٹیوں کے حوالے کر دی گئی. ان کی جتنی ہمارے ایسٹس تھے پشاور یونیورسٹی کی, وہ بھی دوسری یونیورسٹیوں کے حوالے کر دیے گئے. تو ہمارے اسٹوڈنٹس کی اسٹرینتھ پہ بھی کمی ہوئی ہمیں جو, لیکن جو اس میں سب سے بڑی ہمارے ساتھ زیادتی ہوئی پشاور یونیورسٹی کے ساتھ, کہ جو ان کی لائبلٹیز تھیں وہ پشاور یونیورسٹی کے پاس چھوڑ دی گئیں. شروع دن سے پشاور یونیورسٹی نے خیبر میڈیکل کالج کے جتنے پینشنرس تھے وہ ابھی یونیورسٹی نے پے کیے ایگریکلچر انجینئرنگ کے, سو مچ سو کہ اس وقت بھی اسلامیہ کالج کے 262 ملازمین کی پینشن جو ہے وہ یونیورسٹی آف پشاور دے رہی ہے. اور ٹوٹل 1540 میں سے 262 ان کے بھی ہیں, اور اسی طرح ابھی بھی کچھ ایگریکلچر کے اور انجینئرنگ کے اور کچھ لوگ باقی ہیں جن کی پینشن. سر دیکھ, سوری پلیز قطع کلامی, لکه دا غی ایسټس هم غی ته ورکړې شو, غی ته خپل سټیټس هم ملاو شو یونیورسټی ته, نو دا ملازمین تاسو ولې غی ته نور کوي چې د دې دا بارډن یې خپل اوچت کې دا پنشن دا غی دا 262 چې تاسو اسلامي کالج ولې یاد کړل, دا غی ولې نور کوي, څه پرابلم دی؟ دا بیسیکلی اف یو لوک ات دیر کانسټیټیوشن, جو اس میں ان کا جو چارٹر ہے یا اس کے اندر بھی اگر آپ دیکھیں تو اس میں بھی یہ لکھا ہوا ہے کہ ایسٹس ود لائبلٹیز, مطلب ہے کہ جب وہ ایسٹس ان کو ٹرانسفر ہو جائیں گی تو لائبلٹیز بھی ٹرانسفر ہو جائیں. لیکن ہمارے کیس میں یہ ہوا کہ یہ جو لائبلٹیز ہیں وہ ہمارے پاس چھوڑ دی گئی. اس کے اوپر بہت دفعہ ہم نے گورنمنٹ سے ٹیک اپ کیا, ہمارے کچھ آپ کو اور بھی آپ کو پتہ ہے کہ ہمارے جو انجینئرنگ یونیورسٹی کا آپ کو مسئلے کا پتہ ہے کہ ان کی بلڈنگ جو تھی وہ ان کو کرائے پہ دی گئی تھی, ان کی کانسٹیٹیوشن میں لکھا ہوا تھا, لیکن انفارچونیٹلی کسی چیز پہ عمل نہیں ہوا. اور یہ سارے جو لائبلٹیز تھیں یہ پشاور یونیورسٹی کو, اس کے لیے ہم نے بہت کوشش کی ہے لیکن یہ مسئلہ ریزالو نہیں ہوا. اس سپوزیشن دے سر تاسو چې کم خط لکھل دے وزیر اعلیٰ صاحب تا, دا وقت فائنینشل پوزیشن دے یونیورسٹی کم ځای کې دی جی, زکه موږ دا خبرې اورو نن اخبارونو کې مراغلي دي چې تنخواګانې منور کولې کېږي, مذکر شاه صاحب ناست دی بم بیا خبره کوي, لکه دی ویلې چې موږ نیمه تنخواه نه اخلو, 70% هم نه اخلو, نو یو ایشو خود جی, نو تاسو فائنینشل پوزیشن دا وخت څه دی, څومره تاسو سره پیسې دي, څومره پکار دي, څومره ډیمانډ کوي تاسو؟
جی بالکل، ہمارے سامنے تو میں آپ کو بتا رہا ہوں نا کہ ہمارے پاس تقریباً 230 ملین جو روپیز ہیں جی وہ ہمارے صرف جاتے ہیں سیلریز اور پینشن کی طرف. اس کے ساتھ آپ کو پتہ ہے کہ کوئی 20 ملین کے قریب ہمارا بجلی کے ہے. ہمارے پینشن کموٹیشن ہے، آپ کو پتہ ہے 1500 سے زیادہ ہمارے پینشنرز ہیں، ان کی کموٹیشن ہے. تو یہ ساری چیزیں ملا کے ہمارا کوئی تقریباً 558 جو ہے وہ بنتا ہے، خرچہ بنتا ہے، ماہانہ خرچہ بنتا ہے ملین ملینس میں جی. اور ہمارے پاس اس وقت 212 ملین موجود ہیں، اور اس میں سے شارٹ فال آپ دیکھ سکتے ہیں کہ 345 ملین کی شارٹ فال ہے. لیکن اس میں سے کچھ اگر ہم جو بہت ہی جیسے فرض کریں ہم نے کچھ انٹرنل بارونگ اس کو نکال بھی دیں تو اس کے باوجود بھی ہمیں تنخواہوں میں بھی اس وقت جو ہے کوئی اور باقی جو یوٹیلیٹیز میں 100 ملین سے زیادہ ہمیں امیجیٹلی جو ہے وہ اس کا خسارہ اس وقت موجود ہے. پدے ہم خبر کو خگران کتن کو یہ وضاحت کول ضروری گرم چونکہ وائس چانسلر سے پختو بانی پوئی گی ویلیم شی خو ایکسپریسولی ډیر چونکه خپل غا نقطه نظر نشي مخې ته خله زموږ مطلب هم د دیناست داد چې د دې پوینت اف ویو حکومت ته په صحیح واضح ټکو کې ورسی نو د دې سره موږ دا گزاره کوو. خیر د صدر سپ تاسو به پکې موږ سره لګ ترجمه کوي. تاسو چونکه اسوسییشن صدر یې تاسو له خلکو ووټ درکړی دی، ستاسو یو کمیونټی ده. مخکې موږ په دې خبره کړې وه تاسو دې هر څه ته څنګه ګورئ، ځکه که تنخواه نه ملاویږي نو دا شپږ نیم سوه چې کوم استادان دي کم از کم دا نور خو به مذکر شاه صاحب نه بیا تپوس کوي یا غوښتنه به کوي. تاسو ته خو به دی وایي چې موږ له تنخواه راکوي. تاسو دې هر څه ته څنګه ګورئ، د پیوټا په دې سټانس څه دی؟ تاسو پرون میټنګ هم شوی دی، په دې مراته لګوئ یا که فرض کړ نن موږ اورېدلی چې د جنرل باډي د هم غوښتنې شوې دي، لږ خپل نقطۂ نظر راکوي. بسم الله الرحمن الرحیم. ډېره مننه بخزمان صاحب او د پی ټی وی چې دا ایمرجنسی کې دا پروګرام تاسو وکړو، خپل سکیجول نه هټ کې تاسو دا پروګرام وکړو. او وی سی صاحب تاسو سره ڈسکشن وکړو، فائنینشیل سچویشن یې وویل چې یاره موږ ته دې وخت کې 100 ملین کو امیجیټلی سبانا بل سبا چې کومه تنخواګانې او پینشن ورکول دي دی لپکار دي. موږ به زه چرته یوٹیلیٹیز کی باخوا دی ہو کو ہیلتھ نم پیسے کٹ کچا لب بیمار بھی نہ بگو. خدا خو بیسک یو کانسٹیٹیوشن رائٹ تے سیلریز او خاص کر بیا پینشن. زما از ایسوسیشن ہٹ کے بز خبر او کم زما دا پر ٹول نہ امپورٹنٹ خبر دی وقت کی یونیورسٹی اف پشاور دا چیر دی سٹیٹس سو او اس بسوی سبب سکی گی سبب لگتا سو پخپل انٹرو کیو وچ دا یواز زما تنخواہ خبر نہ دا ځکه یو میاش خبرې ماته وی چې راته تنخواه مال دی میاش بل میاش به در کو خو زه به وکم. خدا فورسی کو مونږه مخکې د پرم بل میاش بم دا مسلې دا غینه پس بم دا. نو آیا دې طرف ته مونږ روان شي دا یونیورسټي بند کو؟ دا خو نشي کېده. سټوډنټس تاسو ذکر وکړو 15,000 سټوډنټ دی. نو هغه 15,000 سټوډنټ خو د اقام پرمختګ د پاره دا یونیورسټیانې جوړې شوې دي. او نن سبا چې کم ډیولپډ ملکونه دی دا غوی خو ټول اکانومی په دی بیس کوي چې هایر ایجوکیشن. نو چې دا لارم ته بند کړي زمونږ د 13 شلو کالو نه زمونږ صوبې ته وګوره، پښتنو سیمې ته وګوره، دهشتګردۍ او ترهګرې مونږ ووالو. اوس په مونږ دا یو لار ده چې 15,000 سټوډنټان دي دام بند کو. دې کې د پېښور یونیورسټي 2 سیزونه دي. پېښور یونیورسټي په خپل توګه څه کوي او د ګورمنټ نه څه خاص کوي؟ پېښور یونیورسټي چې په دا وکتل 2-3 کاله مخکې چیرې موږ ته دا مسله را روانه ده په سینټ کې چانسلر صاحب موجودګۍ کې او ریزولوشن پاس شو چې دا تاسو اوس نه ګڼئ دونه غټه مسله ده، خدا راتلونکي 15-16 کالو کې به ډېره غټه مسله وي. وایي چانسلر صاحب تاسو ته ذکر وکړو، پینشن دې وخت کې زمونږ 1,20,000,000,000 روپۍ زمونږ لایبلټي ده. 1,20,000,000,000 د ظاهر ډېر خلک فارغ او مونږ ته د ایچ ای سی نه فنډ را روان دی 1,25,000,000,000 روپۍ. نو لکه دا خو صرف پینشن په مت کې مونږ لا راځي. یو خو ورته زه دا خبره کلیئر کړم چې پېښور مونږ یونیورسټیانې همیشه وایو ډیفیسټ کې دي. ډیفیسټ کې هغه سیز چې کم کاروبار کوي، یونیورسټي کاروبار نه کوي. یونیورسٹی کے تلگ یاد انویسٹمنٹ کے پخپل فیوچر کے دا سے خوکت ہوئے. نبیا پی آئی اے دم بند کی، پی آئی اے لے بیل آؤٹ پیکج ورکو، ریلوے لے بیل آؤٹ پیکج ورکڑے شوے دے، دا سے نور ادارو لے دی اسٹیل ملز اونتا ادارہ تا سو گو رہی. نو تب اسوے چی پیخور یونیورسٹی یا نور یونیورسٹی آنی پر ڈیفیسٹ نہ دا پر ڈیفیسٹ کی ندی دا خوته انویسٹمنٹ کې دا بته خام خا ورکه دا تنخواه غانه به ورکه دا بته ورکه مونږ بچر ته چې ایکسپنسز کټیل کولې شه به مونږ خام خا کو. ګورنمنت سا پروګرام شروع کړ. زه تاسو سره فیگرز کدم
په اکټ کې را سره دا وکړه ټریټوریل جورسډکشن مونږ باندې قدغنو لګو چې پیښور ډسټرکټ نه ډیویژن نه اخوا مونږ یو کالج هم نشو افیلیټ کولی. مخکې جی زمونږ د بی اے بی ایس سی سټوډنټس به 100,000 نه بره وو، نننې فیګر درته زه هم 14,000 سټوډنټس به اپیئر کیږي. نو ریونیو زمونږ چرته لاړه؟ زمونږ بی اے چترال یونیورسٹی ته لاړو، زمونږ دیر ته لاړو، زمونږ سوات ته لاړو، مردان سره خجی بی ایس پروگرام شروع کو. زمونږ نه تپوس نه دی کړی او بره نه مونږ باندې یو فرمان راغی چې بی ایس پروگرام شو، سټرکچر یې را نه کو، فیکلٹی را نه کړه، ریسورسز یې را نه کړل. یو ډیگری زه چې آفر کوم پیښور یونیورسٹی نو هغه په 40,000 په سمیسٹر فیس علم او کالج 40,000 علی. دا پروونشل گورنمنٹ چې خبره کوي چې پیښور یونیورسٹی پر ڈیفیسٹ کې دی، چرته دا تپوس کړي چې دا کالجز پر ڈیفیسٹ کې دي کنه دي، لکه چې کالج له خودی پیسې ورکړي نو دوی دا ڈیفیسٹ نه ښکاري. هغه خپل پارٹ اینڈ پارسل ګڼي چې مونږ کله خبره وکړو نو مونږ ته وایي چې تاسو اٹانومس باډی یې، فائنینشلی تاسو اٹانومس یې چې ایڈمنسٹریٹیو نه، نو بیا وایي مونږ به ور باندې پاسه چیک ساتو، وایي چانسلر به ورله مونږ اپوائنٹ کوو، سینڈیکیٹ کوو مونږ یو سینیٹ. دا مونږ یو کلیکٹیو ایشو دی، نه مونږ د حکومت نه بهر یو، نہ مونگ زان باہر گنو، نہ دی مونگ دی زان نہ باہر کئی. دا زمونگ یو کلیکٹیو مسئلہ دا، حکومت مونگ بکینو دا مسئلہ بہ حل کو. کم پور جتا سو تنخواہ خبر اوکڑا مونگا خوداری پرون پریس ریلیز ور کڑے دے، اور ڈیر ایکسٹینسو زمونگا لگا دے، او پدے بانے زمونگ کمپرومائز نشتے جی تنخواہ. ہاں قربانے تا تیار یو، قربانی ور کوری ہو کمونگ تا پتی جی گورنمنٹ ہوئی جی یارا دے میاش دسر پیسے نشتے، خیر دے گزارو کہ مونگ تاسو لسا لگیا یو بیلا. دا خو دونیم دریو کال نه دی سره دا میټینګز روان دي او دا پروسس روان دي. دا اوس های ټایم دی چې دی هاف ټو ټیک دا ډیسیژن رائټ ناو، ادروایز ما ته نخ کړی چې پیښور یونیورسٹی به سسټین کړی. جی په دې به نورم خبرې کوو. مذکر شاه صاحب، تاسو هم د یو اسوسییشن مشري تاسو په ذمہ ده، تاسو هم دی باندې څه کنسرنس دي، څه تحفظات دي، تاسو دی هر څه ته څنګه ګورئ او که دغه سچویشن یې؟ نو چونکې ستاسو چې کوم اسوسییشن دی، یو خو د هغې ممبر زیات دي او بل کی رول وي د هغې، چونکې آفس ټول مینجمنټ او هغه هغوی چې بیا کله کار نه کوي نو ټول سسټم ودرېږي، تاسو څنګه ګورئ دی ته؟ بسم الله الرحمن الرحیم. نو ټول ناول خو زه د پی ټی وی او خاص کر ستاسو ډېر مشکور یم چې تاسو په داسې ټایم کې چې یونیورسٹی دی وخت کې په فائنانشیل کرایسس کې او تاسو ایمرجنسی کې زموږ د مشرانو موږ راوښتو، ډېر مشکور یو. اصل کې چې خبره دا ده چې لکه ټیچن کمیونټی شوه، یا کلاس فور شو، یا کلاس تھری شو، یا سینیٹیشن شو، دا ټول د دې یونیورسٹی یو حصہ ده. سټوډنټ چې کم راځي نو هغه هم د دې خلکو په ذریعہ باندې چلی، که سټوډنټ په یونیورسٹی کې نه راځي نو لکه زموږ کې هیڅ حیثیت نشته دی. مالی بحران پیدا شو، ولې پیدا شو؟ په دې وجہ چې د ټولو نه دا ډېره زړه یونیورسٹی ده جی، لکه ډېر اولډ یونیورسٹی ده. دې نه موږ نه میډیکل کالج جدا شو، انجینئرنگ یونیورسٹی مونگ نہ جدا شو، ایگریکلچر مونگ نہ لاڑ، آ فائنینشیل چکم بائی جی کہ زمونگا منافع آم نہ آگے یوڑا، لکہ میڈیکل کالج سے مونگا ور اڑاغین سبا ڈیر زیادہ فیس تھی، کم از کم 8,00,000, 10,00,000, 12,00,000 اگر ٹول زمون نہ لاڑ. تو پدغا وجمانی زمونگا یونیورسٹی چکم دے زان لا پاتے شوا، دا جوریڈکشن خبر ہے ڈاکٹر صاحب سے سنگا کتا سدا دا وکی سے دا ڈیر سیریس مسئلہ دا جوریڈکشن مونگ تک ہو چیئر دے لیول کے بتا سو دے نہ اخوا دے خواہ نہ زی نو دا ام یو غٹ پرابلم دے چمنگ تا جوڑ شو. خو که مونږ یونیورسٹی سره خو بل ایس سورس نشته چې هغه لکه خپل سه سورس جنریټ کړي او هغه مل خپل پیسې ځان له پیدا کړي، دا د ګورنمنټ ذمواري ده. او بل دا چې دا ایجوکیشن دی جی، ایجوکیشن چرته کې پیسې نشي پیدا کولی، هغه فیسلټي ورکولی چې خو پیسې نشي پیدا کولی. نو ګورنمنټ له دا پکار ده چې هغوی په دې سخت وخت کې وا چانسلر صاحب چې کوم لیټر لیږلی، هغې مونږ سره دې وخت کې مطلب فینانشلی زمونږ سپورټ وکړي، نو زمونږ یونیورسٹی به لږ مخ په وړاندې روانه شي. خو که چېرته ګورنمنټ مونږ سره سپورټ نه شو کولی، بله جدي کې بله ضروري خبره زده کول غواړم چې د دې 18 ترمیم له وجې نه مونږ ته لږ مسالې نور هم سیوا شوې. اوس که مونږ فائنانشلی لکه ویس صاحب لیټر وی وزیر اعلی صاحب ته ولېږلو، نو فائنانشلی مونږ سره دې هیلپ نه کوي. مونږ ته بیا دا خبره کوي چې تاسو اٹانومس باډي، تاسو خپل جنریشن وکړي، مونږ که فیس سیوا کوو نو زمونږ نه کریم سټوډنټ چې کم دی نه دې وخت کې لکه مونږ نه بهر لاړه، پرائیویٹ یونیورسٹی دی یا پرائیویٹ کالجونه دی، دا غی فیسونه زمون ډیر کم دی. اوس هم زمون فیسونه لکه خدي، خو بهر حال کدا مون لغو ته سیوا کو، نو بیا زمون نورم کریم سټوډنټان به هر زی یونیورسٹی ته نفع داخلي. نو مونږ د سټوډنټ په وجه باندې خپل فائنانشلی کرایس نه شو ختمولې. دې لپاره ضروری دا چې مونږ له صوبایي حکومت چې مونږ دی موجوده وخت کې دا 18 ترمی خبره کی چې دې مو سره موجوده وخت کې فوري طور هیلپ وکړي، چې دا راتلونکي کومه تنخواه ده، دور دې پس تنخواه ده،
فرض کو دا تنخواہ خلق دا ملو نشی لگ ملو شی یا کم ملو شی یا پرسنٹیج ملو شی نو ملازمین خو بدی خبر باندې مونږ نشو کنه سکولې آی خو چې موږ خپل پوره تنخواہ پکار دا او بیا بل غټ خبر دا چې د کلاس 4 یا د کلاس 3 تنخواہ چې نو هغه ډیر کم دا مینیمم 20 25 30000 روپے دا تنخواہ دا صحیح اج تنخواہ دی کی نیمه سوالی نو هر سړی خپل ځان ل یو سیز روان کړي په قرض باندې او په دې سيزون باندې خپل خبرې کوي نو زما گورنمنٹ دا ریکویسټ دی چې فوری طور څومره چې زرم کې دی شي کم خط چې وی سیبلی کړي چې دې خط پرانا کې موږ ته فوری طور هم دومره پیسې راکړي چې زمونږ دا کرایسیس موجوده وخت کې ختم کړي سر تاسو خو چونکو بار دنیا کتلې دا بار ملکونو کې تاسو پاتې شوي تاسو کارم کړي سبق هم ویل دی ټوله دنیا کې ایجوکیشن چې دی تعلیم هغه یو سرویس دی کاروبار نه دی څنګه صدر صاحب خبره وکړه پبلک سیکٹر اداری چې چرته هم دی هغه د گورنمنٹ په فنڈ باندې چلیږي ماشومان ځکه هغه پریفر کوي چې هغه چونکی گورنمنٹ فنڈ کوي نو هغه باندې برډن نه راځي نو دلته تعلیم لکه تاسو نه ولې دا غوښتنه کیږي چې یونیورسٹی دی فنڈس جنریټ کی یونیورسٹی دی خپل خساره باندې په خپل قابو واچي لکه آیا تعلیم کاروبار دی که تعلیم سرویس دی بہت اچھی بات آپ نے کی جی بنیادی چیز یہ ہے کہ اس کو تھوڑا سا اس کو انالیسس بھی کرنا چاہیے کہ اس طرح کی کرائسز ہماری پبلک سیکٹر یونیورسٹیز میں آتے کیوں ہیں جی جیسے کہ آپ نے کہا کہ ورلڈ وائڈ یہ جو گورنمنٹ ہے یہ اس کی رسپانسبلٹی ہوتی ہے کہ ایکسیسیبلٹی دے اسٹوڈنٹس کو یونیورسٹی تعلیم کے لیے اور پھر جو پبلک سیکٹر یونیورسٹیز ہیں ان کے جتنے بھی ایکسپینسز ہیں ان کا خیال کرے لیکن میں ایک بات کلیئر کرنا چاہتا ہوں کہ ہم ٹوٹلی ڈپینڈنٹ نہیں ہیں یونیورسٹی کی گورنمنٹ کی گرانٹ پہ جیسے کہ فضل ناصر صاحب نے بتایا 1250 ملین ہمیں ملتی ہے گرانٹ لیکن ہم جو ہمارا تو خرچہ چار ارب کے قریب ہمارا خرچہ وہ 60% ریسورسز ابھی بھی ہم خود جنریٹ کرتے ہیں اچھا اس کے اندر ایک جو چیز آپ کو دیکھنی ہے کہ وہ یہ اس سال کرائسس پرٹیکولر کیوں آئے بات وہاں سے شروع ہوتی ہے کہ جو پچھلے سال فرض کریں کہ جو گورنمنٹ فیڈرل گورنمنٹ نے ایچ ای سی کو جو گرانٹ دی تھی وہ 83 ملین تھی صحیح جو ایچ ای سی نے یہ نئی یونیورسٹیوں کی وجہ سے جو ٹوٹل ڈیمانڈ کی تھی اس سال کے لیے وہ 103 بلین تھی 103 بلین میں سے پچھلے سال والی گرانٹ 83 بلین بھی نہ دی اور ہمارا جو ایچ ای سی کو گرانٹ ملی وہ 59 بلین تھی ورچولی جو ڈیمانڈ کی تھی اس کی 50% ان کو اور اس کا پھر ظاہر ہے کیونکہ ایچ ای سی پھر یونیورسٹیز میں ڈسٹریبیوٹ کرتی ہے تو اس وجہ سے ہماری گرانٹ تقریباً اس سال 365 ملین کم ہو گئی پچھلے سال کی نسبت اس کا امپیکٹ پھر ظاہر ہے کہ او دا چی وقت پا وقت تنخواگانو کی اضافہ کی گی دا تاسو تدرکی دا 10% پینزب نہیں ایکزیکٹلی وہ ایک اور سب سے بڑا ایشو یہ ہے کہ یہ جو ہر سال اینول انکریز جس کو کہتے ہیں سالانہ 10% 5% وہ بھی پچھلے ہمارے 10 سالوں میں آپ کو ایک فگر بتاتا ہوں کہ ہم نے پشاور یونیورسٹی نے 1400 ملین اس ایڈیشنل جو ہمیں پے دینی پڑتی ہے اس پہ لگائیں اور ہمیں گورنمنٹ کی طرف سے اس کو صرف 400 ملین کمپنسیٹ 1 ارب روپیہ ہم نے اس مد میں لگایا ہے اور اس کی کوئی کمپنسیشن نہیں ملی تیسری چیز جو ہے کہ ٹھیک ہے کہ گرانٹ جو ہے وہ فیڈرل گورنمنٹ کی طرف سے آتی ہے لیکن یہ تو یونیورسٹی یا جو یونیورسٹیاں ابھی ہماری 30 یونیورسٹیاں تو صوبائی حکومت کی بھی کوئی اس پہ ذمہ داری ہوتی ہے لیکن انفارچونیٹلی ہماری جو صوبائی حکومت کا یہی ایک اسٹینس رہا ہے ہمیشہ کہ جی ہم یونیورسٹیوں کو ریکرنگ گرانٹ میں یا ان کے یعنی جو سالانہ خرچے اس میں پیسے نہیں دیں گے ہم صرف ڈیولپمنٹ میں دیں گے اب ڈیولپمنٹ میں جو گرانٹ ملتی ہیں وہ تو نئی یونیورسٹیوں کو مل رہی ہیں وہ تو جو ہماری جس طرح پرانی یونیورسٹیاں ہوں ان کو تو ڈیولپمنٹ گرانٹ میں کوئی حصہ نہیں مل رہا صحیح. تو اس کا بڑا ایک امپیکٹ ہو رہا ہے میں آپ کو ایک مثال دے سکتا ہوں کہ سندھ گورنمنٹ کراچی یونیورسٹی کو سالانہ 500 ملین کی گرانٹ دیتی ہے این ای ڈی یونیورسٹی کو سندھ یونیورسٹی جو ہے وہ 300 ملین کی ایڈیشنل یہ اس کے علاوہ ہے جو ان کو فیڈرل گورنمنٹ سے ملتا کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ یہ صوبے کی سب سے بڑی سب سے پرانی یونیورسٹی ہیں اس کا ہم نے خیال رکھنا ہے لیکن انفارچونیٹلی ہمارے صوبے میں اس طرح کی جو پرانی یونیورسٹیوں ان کو کسی قسم کی سپورٹ ان کو نہیں ملی
ایک یہ بہت بڑا ایشو ہے. صدر صاحب تاسو وقتی دا اٹانمی خبر کولا کنا تاسو ایچ ایجوکیشن چھے دا یو مطلب بزنس ندے نو لکہ دا زتا سنا غا تپوس کم کم چھے خلق ظاہر دا مونگ زل تا کچھے ناستیم دا اولسم نمائندگی کوما کل چھے دا حکومت طرف نا تاسو تا سوئے لشی چیر تاسو برتیانی مکوئی یا تاسو نور خلق ماخلی نو تاسو وئی چیر مونگ خود مختار اداریو نو خود مختار ادارې خو بیا په کار نه دی چې حکومت نه پیسې غواړي کنه په دې سوې تاسو دا څه ده چې خود مختاری چې اٹانمی فاینانشل ایڈمنسټریټیو او اکیډمیک اکیډمیک کلیم تاسو اٹانمس کی نو بیا څنګه تاسو ډیماند کوئ لکه څنګه جسټیفای کوئ دا تاسو خبرو کا د اپائنټمنټس ته 2013 نه موږ دا نه سي 2020 هو کاله په پېښور یونیورسيټي کې زکه از سینڈیکیٹ ممبر ہم پاتے شے ہم او ڈیر زلہ صدر ہم پاتے شے ہم او دی یونیورسٹی کے پیدا او لو یم شو ما جاب ہم کو دا 2013 ما په خیال کا ز کلاس 3 اور 4 وے ما نو چرتا لس نہ پنزل لس کسان کا برتی شوی اغم ولی برتی شوی دی اغم دا سپریم کورٹ سٹینڈنگ آرڈر دے ڈیسیزڈ امپلائی چلڈرن چی دی صحیح اغا صرف پ کنٹریکٹ امپلائی شوی دی صحیح. نور دے کہ یو اپوائنٹمنٹ ہم نہ دے شوے کہ ٹیچرس تا تاسو وائے فگر را واخ لے تاسو وی وصل وی ڈپارٹمنٹ دے ایچ ای سی مو مان یو کرائیٹیریا دا 1:20 صدا سے ڈپارٹمنٹ دی لگا زمان چخپل ڈپارٹمنٹ سر کم سر تعلق دے فارمیسی دا اگر 1:10 پکار دا ٹیچرس صحیح ٹھیک شو اگر ٹیچرس زمونگا اسم کم دی بی ایس پروگرام ہم چلو مونگا ماسٹرز ہم چلو مونگا ایم فل ہم چلو مونگ پی ایچ ڈی ہم چلو مونگا اوور لوڈڈ زکہ ہو مونگ وزٹنگ فیکلٹی ساتلے دا مونگ پرمننٹ اپائنٹمنٹ نہ کو چے لائبلٹی پ مونگا نہیں پینشن ہیلتھ میڈیکل دا نہیں مونگا آغا کو پ کو ود دا وزٹنگ فیکلٹی نو مونگا نمبر اف وزٹنگ فیکلٹی ہر کڑے مونگا التم یو کٹ لگاو لے دے خو ردین علاوہ دا سر خبر اوکڑا دا پروونشل گرانٹس نو سندھ اور پنجاب اغی پروونشل ایچ ای سی ہم جوڑی کڑی دی صحیح وچ از اے کنسٹیٹیوشن ریکوائرمنٹ 18th امینڈمنٹ نپس تاسو 18th ترمیم خبرو کړه تلسم ترمیم نو دا ہم زمون په ذہن کې دا پکار دی چې زمونږ صوبې ته دغه طرف ته هم پر بختک تطلق پکار دی او چې دا وګوري چې یو پروونشل ایچ ای سی جوړ کی او بیا د یونیورسټو نیډ وګوري چې دی یونیورسټي سره نیډ دی چې وایا د وی سیپ چې کوم خبرو کړه زړی او ډیولپمنٹ ته څه دی ډیولپمنٹ ته دی ته چې را تا یو بلډینګ ولګو دا مونږ چې کم تعلیم ورکو خلکو دا مونږ ډیولپ کو نه لګیا د خپل دا نیو جنریشن او فیوچر جنریشن مونږ یو مالی کار کې یو بوټه لګی نو مونږ هغه یونیورسيټي نه ډیولپ ها تک ډیولپمنټ دی ته چې مونږ یو کنکریټ بلډینګ ولګو هغه پېښور یونیورسيټي ځکه نشي کولای چې پېښور یونیورسيټي سره خو فل فلج انفراستراکچر اویلیبل دی زب بل سا بلډینګ زب سا گرینری چې کوم اویلیبل لا غم ختمه کوم او یا به زما پرپس سره ما ته خو بل ډپارټمنټ انفراسٹرکچر ضرورت نشته انلیس اینڈ انٹل چې دا سه یو ہائی ٹیک سینٹر ریسرچ سینٹر جوړ کما هغه د پاره ما ته پیسې پکاري مونږ د هغه د ځان نه جدا کړي مونږ خپل مشران غنو دا هغه چې اسمبلی اختیار دی مولا ایکټ غني مونږ جوړي هغه مونږ منو مونږ چیک اینڈ بیلنس تم تیار یو چې مونږ باندې به چیکم ساتي مونږ باندې بهر سکو خو دا داسې د مېرنی مور او د مېرنی بچو را سره دغه مکوه دا به مونږ ښه یو خبره زه به دا کوم لکه دا ولې دا حکومت غواړي چې مونږ پروټیسټ ته لاړ شو که مونږ پروټیسټ ته ځو نو بیا به کلاسونه بندو نه دا مونږ نه غواړو دې ځله چې یار سټوډنټان دې سفر شي دا هغوی د مډ ټرم روان دی دا د سمیسټر کلوزنګ دی نو که حکومت آغ لیول ته تلل غواړي نو الټیمیټ به دا به هر ځله مونږ سترایک کوو پروټیسټ به کوو بیا به هغه کیږي نو ښه دا ده چې دا ښه وخت دی په دې سره مونږ سره کینو وا چې اهلر صاحب خط لیکلی ډېر ډیټیلز یې ورکړي دي په دې باندې د پارلیمانی کمیټیم جوړه شوې ده سی ایم تم پریزنټیشن شوې ده ایچ ای ڈی تم پریزنټیشن شوې ده هغه ته اوس د عملی جامع مذکر شاه صاحب تاسو هم پرون یو خط جاری کړی دی دا ما سره دی هر ځل چې داسې څه سچویشن راشي یا څه بحران راشي یا ستاسو غوښتنې چې نه پوره کیږي نو عام طور مونږ دا کتلی دی چې اڑتال شي سټرایک شي دفتر بند شي نو آیا داسې نه شي کېدی چونکې دا یونیورسټي خو زمونږ د ټولو دا تاسو چونکې د مین سټیک هولډرز یې چې تاسو هم د اډمنسټریشن سره یو ځای شي یو په شریکه د دې بحران د کابو موندلو د په دې سره کابو واچول شي یا حکومت باندې دباو واچول شي بځای د دې چې تاسو د دې سره په شریکه په حکومت دباو چې تاسو خپل انتظامی باندې دباو چي
آیا دې ځلې داسې څه پلین شته او داسې ولې نه شي کېدی چې ټول په شریکه رایځای شي او راځئ چې ځو دا غوښتنه له حکومت نه وکړو؟ دې باره کې اوس هم زموږ یو جینټ میټنګ وشو واچا سر صاحب د هغې مشر و او هلته کې هم دا خبره ما خپل لږ اخیري کې دي دا خبره وکړه چې یاره دا خو یونیورسټي ده، یونیورسټي لږه ټوله زموږ په شریکه ده، دې کې زموږ د بچو رزق دی، تعلیم دی، بکې د دې نه ښه ښه خلک یونیورسټي نه بهر وځي په لوی لوی عہدو باندې، بلکې زما خپل دنې دا خیال دی که زه غلطېږم نو کم از کم 60-70% خل د پیشاور یونیورسټي نه وتي وه نن سبا په لوی لوی عہدو باندې. نو موږ هم دا خبره کوو چې لکه هر وخت موږ لکه ارتال یا سټیک نه شو کولی دې لپاره، دا خو یو فاینانشیل ایشو دی او موږ دا غواړو. اوس هم زه دا وایم که فرض کو موږ څنګه چې اوس زموږ جاینټ میټنګ وشو دغه میټنګ کې چې کم زموږ مشران ناست وو، چې اثر صاحب دای مشر ډاکټر صاحب او نور زموږ د کلاس فور ملګري صدرانو سینیټیشن والمو، موږ دا غواړو چې اوس هم موږ په شریکه لاړ شو او چرته کې زموږ مسله حل کیږي که هغه په صوبایي حکومت کې حل کیږي که هغه مطلب یې په چی سي کې حل کیږي، چې موږ یو ځای لاړ شو هغوی ته کینو چې دا یونیورسټي ډېره زړه یونیورسټي ده، د دې نه هر کال په سوونو کسان د دې نه مطلب دی چې اوزي ایجوکیټن کې ایجوکیشن کې بل کې پی ایچ ډی کوي، نو دا یوازې پرېخل نه یي پکار. که تاسو دا سوچ کوئ چې یاره دا یونیورسټي ده او دا په خپل ځان له خپل سورس انکم کوي او دا به موږ یوازې پرېږدو، داسې چې بالکل نه شي کېدی. هیلث او ایجوکیشن دا دوه یو داسې ادارې دي چې دا به خامخا ګورمنټ سپورټ کوي، دی په خپل ځان له پیسې نه شي پیدا کولی. نو موږ اوس هم دا یو خبره صرف خبره وکړه تاسو د پروټیسټ ګور دې ځله به د پروټیسټ ضرورت او د سټرایک نه صحیح ولې به نه الټیمیټلی ایٹ د اینڈ آف د ډے دا یونیورسٹی به بندیږي مجبورن، ځکه چې تا صرف یو میاشت به صبر وکړي ته دوه میاشتې به وکړي درې سبا نه ده پنځه کاله پس بس سچویشن دی دې باندې سر دار ته وایي که نه همدغه کنټینیوټي کې چې تاسو خط چې ولېږه په 27 په 20 تاریخ باندې تاسو خط لېږلی دی، آیا هغه طرف نه تاسو سره رابطه شوې ده؟ که رابطه شوې ده نو څه رابطه شوې ده؟ که نه ده شوې نو تاسو بیا د دې فالو اپ کې څه کړي دي؟ او که چېرې زه اوس خو به تاسو له بیل اوټ پیکیج درکړي، تاسو به تنخواګانې هم ورکوي، څنګه چې فضل ناصر صاحب خبره وکړه کال پس دوه کاله پس درې کاله پس، دا خو مستقل حل نه دی وایي چې یونیورسټي بندیږي، دا خو لا د تشویش خبره ده. جی سر رسپانس راغلی سر نور سر دې سره څه خبرې اترې شوي دي؟ جی جہاں تک کوئی ڈائریکٹ پروفیشنل گورنمنٹ سے کوئی ڈائریکٹ رسپانس تو نہیں آیا، لیکن یہ پتہ چلا ہے کہ وہاں پہ انہوں نے اس پہ ایک میٹنگ کال کی ہے سی ایم آفس میں اور اس پہ ڈسکشن ہو رہی ہے اور میرا خیال ہے اس کے بعد وہ ہمارے ساتھ رابطہ قائم کریں گے. ایچ ای سی میں بھی اسی طریقے سے ہم نے کیا ہوا ہے اور ایچ ای سی میں بھی یہ ان کی طرف سے بھی آیا ہے کہ وہ اپنی طرف سے کوشش کر رہے ہیں. لیکن یہ جو آپ نے ابھی بات کی ہے جو خط ہم نے لکھا ہے یہ تو بالکل ایک شارٹ ٹرم کے لیے، یہ تو امیجیٹ جو ہمارا بیل آؤٹ ایشو ہے بیل آؤٹ چیک، لیکن لانگ رن کے لیے ہم نے بڑی تجاویز دی ہیں گورنمنٹ کو. سب سے بڑا میں نے آپ کو بتایا کہ جس جہاں پہ ہمارے پینشن کا جو خرچہ ہے سالانہ اور جو ہماری سالانہ گرانٹ گورنمنٹ سے ملتی ہے وہ تقریباً ایک ہی لیول پہ پہنچ چکی ہوں، اور مجھے لگتا ہے کہ اگلے سال جو ہماری پینشن کا خرچہ ہے وہ گرانٹ سے بڑھ جائے گا، کیونکہ اس کی مثال میں آپ کو 2017 میں نے جب جوائن کیا تھا تو پینشن کا اینول جو ہمارا خرچہ تھا سالانہ وہ 624 ملین تھا اور ابھی وہ 1200 ملین پہ پہنچ چکا ہے، یعنی ڈھائی سالوں میں وہ 1200 ملین، تو اگلے سال میں سمجھتا ہوں کہ وہ 1400 ملین پہ ہو جائے گا اور وہ گرانٹ کم رہ جائے گی اور پینشن کا خرچہ. اب اس چیز کو لینے کے لیے ہم نے گورنمنٹ سے رابطہ قائم کیا ایچ ای سی سے بھی کہ کوئی اس کا ایک حل نکالیں، کیونکہ ایچ ای سی کے جو فارمولہ ہے جو گرانٹ، اس میں بھی وہ پینشن کو کاؤنٹ نہیں کرتے کہ کس یونیورسٹی کے کتنے پینشنرز ہیں، اور نئی یونیورسٹیوں کا تو سرے سے پینشنرز 30-40 سال کے بعد آئیں گے، تو وہ ان کو بھی اسی قطار میں گنتے ہیں جس میں وہ اولڈ یونیورسٹیوں کو. تو ایک تو وہاں پہ اس فارمولہ کے اندر چاہیے کہ اس چیز کا خیال رکھیں جو پرانی یونیورسٹی ہیں ان کا میجر خرچہ تو پینشن کا ہے، اس کا ایک حل نکالنا چاہیے. دوسرا ہمارے ایک تجویز تھی پروفیشنل گورنمنٹ کو کہ اب تو 30 یونیورسٹی ہیں تو آپ ایک کلیکٹیو پول بنائیں، ایک فنڈ بنائیں جو پینشن کے فنڈ کے نام سے ہو، جس میں ہم یونیورسٹیاں بھی کنٹریبیوٹ کریں گی 33% ہر امپلائی کے ایکول ہم وہاں پہ کنٹریبیوٹ کریں گی، اور جہاں پہ گورنمنٹ بھی کچھ کنٹریبیوٹ کرے، اور ہم نے ایک پورا ان کو ایک پروجیکشن بنا کے دیے، اور ہم سمجھتے ہیں کہ اگر اس پروجیکشن پہ کام کیا جائے تو 7 سالوں میں یہ پینشن کا مسئلہ حل ہو جائے گا، بشرطے کہ اس میں گورنمنٹ بھی کچھ کنٹریبیوٹ کرے اور یونیورسٹیاں بھی کنٹریبیوٹ کرے. لیکن کہنے بنیادی چیز یہ ہے کہ یہ تمام تجاویز ہیں، اس کے اوپر کسی کے اوپر کوئی سیریس کنسیڈریشن کسی فورم پہ نہیں ہو رہی،
اور یہ ہمارا کنسرن یہ ہے کہ جب حالات اس لیول پہ پہنچ گئے تو کہیں تو ہمیں کوئی ایک سیریسنیس دکھانی چاہیے, ان مسائل کو حل کرنا چاہیے, لیکن ابھی تک ہمیں کہیں نظر نہیں آ رہا کہ ان مسائل کو حل کرنے کی کوئی کوشش کی جا رہی. سر یو خو دا ستاسو چې کم تجاویز دی یا دا خو ډیر ویلڈ پوائنٹس دی, آیا هلته چې کم خلق ناشتی هغه په دې نه پوهیږي؟ یو سوال دا دی. بل دا دی چې یونیورسٹی کې داسې څه میکانیزم نشته, یا چې زمونږ د پېښور یونیورسٹی کم ډایریکټر فائنانس دی, هغه ولې دا سیس پہله نه آئیډینټیفای نه کړی شو, یا دا اسسمنٹ ولې چې دا کرائسس به راځي زه اوس خورالو, آیا داسې سب میکانیزم شته چې هغوی ته دا پته چې یاره پنځه کاله پس څلور کاله پس په بیا مونږ سب کم ځای کې ولاړ یو؟ او ورسره ورسره تاسو خبره وکړه چې یاره مونږ نه اسلامي کالج هم جدا شو, انجینئرنګ یونیورسٹی هم ځانله یونیورسٹی شوه, افیلیټڈ کالجونه فضل ناصر صاحب ویل چې پرائیویټ چې کم سټوډنټس پر راتلل په کروڑونو به د هغې نه ریوینیو. اوس تاسو سره پلین څه دی؟ لکه چې فرض کړه حکومت تاسو ته پیسې نه درکوي, نو ریوینیو به څنګه جنریټ کوي؟ فیس په زیاتوي, هغه هم حل نه دی. د اسلامي کالج سره خزمه کې دي دکانونه دغه نه کرایې راځي, تاسو بس کوي جی؟ جی یہ بڑے آپ نے بڑا اچھا کوسچن کیا. اس میں پہلی بات تو اس کی یہ ہے کہ جہاں تک آپ کہہ رہے ہیں کہ ہماری اپنی ایک پریپریشن ہونی چاہیے, ہمارا ایک ڈائریکٹر فائنینس ہے, ہمارا فائنینس, ان کو ایک تیار ہونا چاہیے اس طرح کی سچویشن کے لیے. لیکن اگر ابھی آپ ساری باتوں کو نوٹ کریں تو یہ جتنے ڈیسیژن افیکٹ کرتے ہیں, امپیکٹ کرتے ہیں آپ کی فائنینشیل سچویشن کو, یہ باہر سے آتے ہیں اور اچانک آتے ہیں. صحیح. فار انسٹنس ابھی آپ نے بات کی کہ بی اے بی ایس سی کو ختم کر دیں, ایم اے ایم ایس سی کو ختم کر دیں, اس کا مطلب ایک تمام پرائیویٹ اسٹوڈنٹس ختم ہو جائیں. 400 ملین ہمارے جو ریونیوز ہیں وہ پرائیویٹ اسٹوڈنٹس سے آتے ہیں, وہ ابھی ختم ہو گئے. اب اس کی آپ دیکھیں نا کہ یہ اچانک آپ کیسے, یعنی آج 5 سال پہلے یا 10 سال پہلے ہمیں تو نہیں پتہ ہوتا کہ گورنمنٹ یہ ایک ڈیسیژن لے گی. اسی طرح یونیورسٹیاں جو جس طرح ہمارے ڈسنٹیگریشن کی, ابھی پچھلے دنوں ایک وہ بھی افواہ چل رہی تھی کہ جی لا کالج کو بھی یونیورسٹی سے علیحدہ کر. اب اس کے لیے ہم پروجیکشن تو نہیں کر سکتے کہ ہم سے تو ہم تو پروجیکشن. اور پھر ایک اور سب سے بڑی بات جو ہے کہ آپ پینشن کو اگر آپ دیکھ لیں, یہ جو میں نے بات کی کہ 2017 میں 624 تھا ملین, ابھی وہ 1200 ملین پہ پہنچ گئے. اس کی وجہ یہ ہے کہ گورنمنٹ نے ڈیسیژن لی ہے, اس میں فیملی پینشن کو جو ہے آپ اس میں بچوں تک اور اس تک پہنچ گئی ہے, اس کے ساتھ ساتھ جو آرڈرلی الاؤنس تھا اور ریکویزیشن اور ہاؤس سبسڈی اور یہ بہت ساری ایسی چیزیں, یہ سارے ڈیسیژن جو ہیں وہ گورنمنٹ لیول پہ لیے جاتے ہیں اور ان کا امپیکٹ ہم پہ آتا ہے. تو اس کے لیے ہمارے لیے بڑا مشکل ہو جاتا ہے کہ تیار رکھنا اپنے آپ کو. دوسرا کوسچن آپ کا یہ ہے کہ ہم نے کیا کیا ہے اور کیا ہم کرنے جا رہے ہیں ریونیو جنریشن, ریونیو جنریشن کے لیے. میں نے آپ کو بتایا کہ 2017 میں ہمارے پاس 10,000 اسٹوڈنٹ تھے, ابھی ہمارے پاس 2019 میں ہم نے 17,000 تک بڑھا دیا ان کو. تو یو کین سی کہ ہم نے بجائے اس کے کہ ہم اسٹوڈنٹ پہ برڈن ڈالیں, ان کی فیس بڑھائیں, ہم نے ان کی فیسیں نہیں بڑھائی. ہم نے جو ہماری ہم نے نوٹ کیا کہ ہماری جیسے کہ ڈاکٹر صاحب نے کہا کہ اسٹوڈنٹ ٹیچر ریشو ہوتی ہے, ہماری کوئی ایوریج اسٹوڈنٹ ٹیچر ریشو آ رہی تھی 1:15 اسٹوڈنٹ, اب ہم نے اس کو بڑھا کے 1:28 اسٹوڈنٹ تک لے گئے, وچ از افورڈیبل, ہم اس کو افورڈ کر سکتے. لیکن اس سے زیادہ اب ہم افورڈ نہیں کر سکتے, اس سے زیادہ ہم اسٹوڈنٹ اسٹرینتھ کو نہیں بڑھا. اس سے ہم نے 400 ملین ایڈیشنل ہم نے جنریٹ کیے ہیں جو کہ ہم انہیں سیلریز وغیرہ میں دیتے ہیں. ہم نے اپنا فنڈ ریزنگ کا ایک کمپلیٹ آفس بنایا ہوا ہے, آپ کو پتہ ہے ہمارے یہاں فنکشن ہوتے رہتے ہیں, اس کے اندر ہم نے ایک بہت بڑا اسٹرانگ پوائنٹ لیے الومنائی ایسوسی ایشن. آپ کو پتہ ہے کہ ایم آئی ٹی اور ہارورڈ جیسی یونیورسٹی ہیں, وہ اپنے الومنائی کے جو کنٹریبیوشنز ہیں اس کے اوپر چلتی ہے. اور ہم اور پشاور یونیورسٹی 70 سالہ پرانی یونیورسٹی, آپ کو ہزاروں ہمارے الومنائی جو ہیں وہ بڑی بڑی پوزیشنوں پہ ہیں باہر کے ملکوں میں, ہمارے کنٹری کے اندر. تو ہم ان کو موٹیویٹ کر رہے ہیں, ابھی ہم نے کافی اس پہ کام کر لیا ہے اور وہ اس میں اس لیول پہ لا رہے ہیں کہ انشاءاللہ 1 سال 2 سال میں وہ بھی کنٹریبیوٹ کریں گے یونیورسٹی کے لیے. ہماری ریسرچ بڑی اچھی جا رہی ہے, اس دفعہ بھی پچھلے 2 سالوں میں 40 پیٹنٹ ہمارے رجسٹر ہوئے ہیں یونیورسٹی کی طرف سے. 700 سے زیادہ اس 1 سال میں ہماری 700 سے زیادہ امپیکٹ فیکٹر پبلیکیشن. تو جو ریسرچ کے حوالے سے ہماری بڑی اچھی جا رہی ہے. اب وہاں پہ تھوڑا سا ایک گیپ ہے کہ ہمارے پشاور میں جو انڈسٹری ہے اس کو لنک کرنا, ہماری وہ جو ہمارے ریسرچ ہو رہی ہے جیسے ان کے فارمیسی ڈپارٹمنٹ
اب وہاں پہ یہاں پہ ایک فارماسیوٹیکل پوری ایک انڈسٹری ہے. تو ابھی ہم نے ایم او یو سائن کیا ہے چیمبر آف کامرس کے ساتھ اور ان کے جو وائس پریزیڈنٹ ہیں میرا خیال ہے وہ انہوں نے آ کے وزٹ کیا. ہم نے ان کو یہ کہا کہ آپ دیکھیں تو صحیح ہم لوگ ہمارے یہاں کیا ریسرچ ہو رہی تاکہ اس کو آپ اپنی انڈسٹری کے اندر انکارپوریٹ کریں. تو ہم تمام ایوینیوز جو ہیں ان کو ہم ایکسپلور کر رہے ہیں. لیکن بات وہیں پہ اینڈ آف دا ڈے آ جاتی ہے کہ جو پبلک سیکٹر یونیورسٹیز ہیں ان کی بنیادی رسپانسبلٹی جو ہے وہ میں نے آپ کو پہلے سے بتایا کہ 60% سے ریسورسز زیادہ ہم خود جنریٹ کر رہے ہیں, صرف 40% جو ہے وہ گورنمنٹ. لیکن اس 40% کو ہم اگنور نہیں کر سکتے. گورنمنٹ نے اپنی رسپانسبلٹی پوری کرنی اور یہ جہاں جہاں ہمیں گیپس آتے ہیں یا ڈیفیشنسیز ہیں جب تک ہم مزید ان کو اپنے ریسورسز کو اور نہیں بڑھا سکتے تو گورنمنٹ ہیز ٹو سپورٹ اس. بنیادی چیز ڈاکٹر صاحب تاسو د خپل ڈیبیٹ اوسه پورې لکا مطلب خپل لیول خو کیږي آیا داسې څه کوشش شوی دی چې اسمبلی کې پدې خبرو شي قومي اسمبلی کې وشي سینیټ کې وشي د لپاره قانون سازی وشي څنګه وایس چانسلر صاحب خبره وکړه پدې ټولو ځایونو کې د پیښور یونیورسيټي الومنای هم شته دی ایون گورنران وایس چې کوم دی وزیر اعلی چې کوم دی پدې لیول ته تاسو د خپل ډیبیټ ولې یونړه د اوس چې موږ د پروګرام راتلو وی صاحب سره مام دا خبره کوله چې سی ایم صاحب سره ما کمیونیکیشن چا پترو ام سینیئر زموږ علم نای دی زموږ مرګره دی هغه پترو باندې موږ سی ایم صاحب سره کوشش کوو چې دا هغوی سره ملاو شو او دا ورته ریئلائز کړو چېرې دا سچویشن دی دا پیښور یونیورسٹی چونکه هغوی خپله هم ټیک شو د اګریکلچر یونیورسٹی ګریجویټ دی خو په دې کیمپس باندې پاتې شوی دی دا سه چې څومره ډیر منسٹرز دی ایم پی ایز دی هغه هم ردی ز علم نای دی دا سه بیوروکریسی کې دی گورنر سه خپل جی گورنر سه وایس چانسلر سه پوینټ اوټ کو هغه د پیښور یونیورسٹی علم نای دی نو دی مونږ ټول ته کلیکټیو یو سوچ دی تاسو یو تپو سر نه کړو دا غزلک جواب در کما دا یونیورسٹی ردی نه اویر ور دی سچویشن نه لکه دا ډیر زړی نه چې هغه وخت کې لا دومره دا پرابلم نو دا پینشن هغه وخت کې صرف 230 میلیونو دار دغه بزه خبر کوم 2014-13-14 خبر کوم سینیٹ کې باقاعده ریزولوشن پاس کړی شو او چانسلر صاحب اغي کړو چې یاره د گورنمنت نه دا غوښتنه کړو چې انډومنت فند جوړ کی سر خبر او کړ چې یو ډیر خپ پروپوزل ور کړ ډیر خپ پروجیکټډ پروپوزل دی هغه چې هغه به دا کم ایشو دی د یونیورسيټانو چې مونږ خو به دی وخت نه زتیر شو سب او حکومت برا کی سب مونږ جنریټ کوو چې دا کم نوی یونیورسيټانو چې بس شل کال یا دیرش کال پس چې باغوی ته کم پرابلم فیس کیږي اوس چې پیښور یونیورسيټي ته کم پرابلم دی هغه باغوی ته فیس کیږي دا غینه بچ کې دوه پاره چې کم پروپوزل ور کړی شوی دی زما د حکومت نه دا غوښتنه ده چې په هغه باندې سیریس کار وکړي شي او یو تاسو نه غواړئ چې دا سه بیوروکراتیک هرډلز دی ازنی دا سه ایلیمنٹس دی کغه نه غواړئ چې تاسو دا گیپ مینیمایز شي یو نریټیو بختمول غواړي دا چې دا یونیورسيټي ډیفیسټ کې دی یا دا سه چې دلته یونیورسيټي کې غلط کارونه کوي دا سیس بلک د ذهن نو باسل غواړي ا کما کې سه غلطی دا ز اوپن یم زما په سینډیکیټ کې هم دا ګورنمنت ناشتی سیکټر ناشتی کنه اسټاپ جی ان کی ساری بات کاټ شو اپ دیکھیں کہ پچھلے گورنر صاحب نے اور پھر ہم نے 10 سال کا اپنا امپلائمنٹ کا ڈیٹا سلیکشن بورڈ سلیکشن کمیٹی ہم نے تمام ڈیٹا جو ہے گورنمنٹ کو دیا ہوا ہے اس کے اوپر تو ہم کلیئر کٹ ٹرانسپیرنسی جس کو کہتے ہیں ہم نے سارا ڈیٹا آپ کے سامنے آپ بتائیں کہ ہم نے کیا غلط کام کیا ہے ٹھیک ہے لیکن مصیبت یہ ہوتی ہے کہ جب بھی کوئی بات آتی ہے کہ جی یونیورسٹیز کے اندر ایک فائنینشیل کرنچ ہے تو یہی آتا ہے وہ جی یونیورسٹیز کے اندر مس مینجمنٹ ہو رہی ہے یونیورسٹیز کے اندر ایسے ڈیسیجن کیوں لیے جاتے ہیں میں نے آپ کے سامنے کیا کہ 90% جو امپیکٹ آتا ہے فائنینس وہ تو ایکسٹرنل ڈیسیجنز ہوتے ہیں وہ تو یونیورسٹی کے اندر ڈیسیجن لیے ہی نہیں جاتے تو اس کی وجہ سے ہم ابھی بھی اوپن ہیں آپ جو بھی کمیٹی بٹھا لیں آپ اس کو چیک کروا لیں کہ یونیورسٹیز جو ہیں وہ اپنے طور پہ اپنے ریسورسز کے رہتے ہوئے اپنے ضروریات کو دیکھ کے اپنے امپلائمنٹ بھی ان کی وہی ہوتی ہے اپنے ریسورسز کو بھی بڑھا رہی ہیں لیکن جو گورنمنٹ کو اپنا جو رول پلے کرنا ہے وہ اس کی ضرورت ہے کہ وہ اس کو ذرا زیادہ افیکٹو بنائے یو خبر زبل شیئر کوما حالانکہ ڈاکٹر یہ فورم بانے بڑے رجیب ہے خود مائنیوٹ لیول بانے ہم مائکرو لیول بانے ہم فیصلے شوی دی لیکن مثال بطور ددا سے آفیسز نہ حالانکہ زدہ آگے خپل ڈیر قائل نہ ہوں زدہ آگے خلاف ہم اس میں دا کلاس روم نہ اے سی کچھ کڑا دا آفیسز نہ اے سی کچھ نہ دی پکا دا ہم شیوی دی زمون پدی یونیورسٹی کے چمون خپل ایکسپینڈیچر کٹ ڈاؤن کو
داسې دی اوس لکه نه چ اوس مخکې ورځو کې دا د ناستې مذاکر شاه صاحب هم سه امپلایز چې دي د هغوی درې کاله ټرم پوره شو او هغې وویستل ځکه چې په اکټ کې بل څه نشته او مونږ به د کم ځای نه کوو د ایچ ای سي په ریکوایر 1:1.5 سپورټیو سټاف په کار دی نو د ټیچرز او د سپورټیو سټاف نو زموږ 650 فیکلټي ده نو تقریبا 1300 ورسره اوایه چې را دا به اندغه په کاري مونږ ته سپورټ سټاف دی نو تقریبا هغه 2019 راځي که مونږ 2800 وای خو مونږ سره سکولز هم دي مونږ سره کالجز هم دي هغه مونږ سره دي نشماري بګي هاسټل هم دي مونږ سره نو مونږ سره هغه هم شمارل پکار دي نو مونږ دا نه چې مونږ اوور برډن یو مونږ اوور برډن نه یو کم ځای کې چې کټ لګېدلې دي هلته مونږ لګو ہاں بیا ہم وی سی صاحب ڈیرا چانسلر سے اخری چونکہ وقت بالکل ختم دے کنکلوڈنگ ریمارکس سے دی او ڈیمانڈ سے دے فائنلی گورنمنٹ نا بیسیکلی جی ایک سیریس ڈائیلاگ کی ضرورت ہے صحیح اور ایک دوسرے پہ وہ جو ٹرسٹ ہے اس کو ڈیولپ کرنے کی ضرورت ہے گورنمنٹ کو اون کرنا چاہیے یہ جو میں اگر اس یونیورسٹی کا وائس چانسلر بنا ہوں تو مجھے گورنمنٹ نے اپوائنٹ کیا صحیح انہوں نے مجھ پہ ٹرسٹ کیا ہے اور ابھی مجھے یہ کہنا کہ یہاں پہ ہماری یونیورسٹیز میں مس مینجمنٹ ہو رہی ہے یہ نہیں ہے آپ ہماری چیزوں کو سمجھنے کی کوشش کریں اگر ہم سے کوئی غلطیاں ہوئی ہیں ان کو ہم دور کرنے کے لیے تیار ہیں لیکن آپ ان تمام چیزوں کو سمجھیں اور ایک کمپریہنسو اس کے اوپر ڈائیلاگ ہو ڈسکشن ہو یہ جو ایک امیجیٹ جو ابھی ہم نے یہ ختم کیا وہ تو ایک اپنی جگہ ضروری ہے اس کے بغیر تو ہماری سروائیول نہیں ہے لیکن اس کے ساتھ ساتھ یہ جو لانگ ٹرم ہمارے جو ایشوز ہیں جیسے پینشن کے ایشو اگر اس کو حل نہیں کیا جاتا تو جو بھی ہم کر لیں ڈیرا مہربانی سر تھینک یو ویری مچ پروفیسر ڈاکٹر محمد آصف خان صاحب وائس چانسلر یونیورسٹی آف پشاور پروفیسر ڈاکٹر فضل ناصر صاحب صدر پشاور یونیورسٹی ٹیچرز ایسوسی ایشن مذکر شاہ صاحب صدر کلاس 3 ایسوسی ایشن جی کتن کو خبر ہے تری تاسو اور دی سنگ وائس چانسلر صاحب خیر کی خبر او کڑے چ دی سیریس ڈائیلاگ ضرورت ہے د حکومت او د ادارو تر منزا ٹرسٹ ڈیفیسٹ چکم دے دا ختمول پکاری وسنگ دی خپل خبر کہ ویل چ مون خو ہر سیس ٹرانسپیرنٹ تے صفا ستھرا دے مون ٹول ریکارڈ گورنمنٹ تور کڑے دینو دغه نریٹیو هم اس ختم دل پکار دی چ پ یونیورسٹیانو کی غلط کارونو کی خدای مکا یاد اس سی دغه ٹرسٹ ڈیفیسٹ ختمول پکاری یونیورسٹی حکومت ل پکار دی چ دا ادارے اون کی اجازت غواړو د الله پامان